زما نوم سیف خان خټک دی او زما تعلق میاوالی سره دی. مونږ کلاس کې عمل غره او هغه به هر ټایم د آنلاین ارننګ خبرې کولې او ډېرې غټې غټې خبرې به کولې. نو هغه سره زه ایونټ ته لاړم نو هلته به هغې یو مینټور راغلی او هغې دا وویل چې مونږ آنلاین ارننګ کولی شو. نو هغې مونږ ته ګوګل مثال راکو او یوټیوب مثال راکو. نو هغه دینا زما ذهن ته یو آیډیا راغله چې زه هم په یوټیوب باندې کار کولی شم. فسٹ خو ما لیکچر سٹارٹ کړیو، ما به چې کوم یونیورسٹی کې سبق ویلو سی پلس پلس، نو هغې کې ماته ډېره کامیابی نه ملاوې ده، خلک د لیکچرز ډېر نه ګوري. نو هغې نه بعد ماته یو آیډیا راغله چې د اسلامک کانٹینٹ شول، اسلامک واقعات شول، دا خلک زیات ګوري او ریلیجیس دی، ایموشنل دی، نو دوی شیئر کوي ډېر زیات. نو ما اسلامک چینل سٹارٹ کړل. دلته زمونږ پښتانه ډېر زیات دي، ینګ زلاکان دي، دلته راځي مزدورۍ کوي، د میاشتې 1000 درهم صرف تنخواه اخلي. سمپل یو شیز دی، هغه د مایند سیټ، خپل یو دماغ جوړ کړئ چې زه به د میاشتې دلته دبئی کې 10000 درهم ګټم، تاسو به ګټلی شئ. څنګه؟ موبایل راوالی، کانٹینٹ جوړ کړئ. خلک غواړي چې دوی دبئی وګوري، یو ای وګوري، هغه کلچر وګوري، هغه ټیکنالوجي وګوري، هغه ټوریزم وګوري. تو څه کارم کوئ؟ هغه بارے کې ویډیو جوړوي، اپلوډ کوئ. کانٹینٹ چې دیکھنا دا یو پاور دی. کدا تاسو جوړ کو، مثال تاسو کامیابی په یوټیوب، ټک ټاک، فیس بک، د هر دینه پیسې نن کل تاسو ګټلی شئ. پر فیس بک نم ګټلی شئ، ټک ټاک نم ګټلی شئ، او یوټیوب نم ګټلی شئ، ټویټر نم ګټلی شئ. نو تاسو ته ډېر چانسز دی تاسو کانٹینٹ جوړ کړئ، په دې ټولو پلیټفارمو باندې واچوئ. ان شاء الله یو نه یو پلیټفارم باندې تاسو ہٹ شئ اور تاسو ارننگ به سٹارٹ شئ، اور تاسو به د ټولو مزدوری تاسو نه به هیری شئ. ان شاء الله دینه 1000 گنا زیاته به ګټئ.